السلام عليكم من اولو مين نه خبر او خوشاله بيزو او جنيد خان بابا لا من راځو من چیلنج والے ویڈیو غانې کو زمون د ویڈیو مقصد دی چې مونږ تاسو لپاره انټرټینمنت درکو تاسو لپاره او خان دی سو ګوري نو ګوري سوشل میډیا دا هر سړی خپل کنټینټ پېښ کوي خو دې کې زیات تر تنفیذونه خلک کوي خان بابا دا مایکرو والا من پسې راځي مایک راوړي او وای چې تاسو درو وای خلکو ته خلک گمراه کوي او غلطه غلطه ویډیو غانې جوړوي او دا چیلنج تاسو صحیح نه کوي نو دې ته مطلب تاسو میسج ورکول غواړي سو ته وای نګو چیلنج زی درو وای نو څه چل کولې شي سو وای سوک څه چل کی ما ته دا وای زرا او درو وای نو څه انټرټینمنت ته ملګری یو ټیم نه ټول دنیا هم پیژني 55 میلیون فالوور زماري سو 12 میلیون د دري په 1.5 میلیون د دري 1.2 میلیون 9 میلیون منجن نو دا انټرټینمنت لور راغلی دی مونږ دغه اسه کو نه راځي مونږ دغه اسه چاته راغلی دی انټرټینمنت کو یا تاسو په چې تاسو باندې مونږ نو د امریکای خلکو خو وخت دی کنه مونږ په کمنټ اور امریکای نه کمنټ کی دغه نه کمنټ کی نو کو نو څه چلو شو چې کله د ریشاو کو نو بیا مونږ کیمرې نه اون کو او که چاته تکلیف ته د دینه د بوزونه مکه زبر ټایم درکم مال دلته کې راشي زمانه بیا دغه تاسو کې مون ډیر نیوز والا چې څونه د ملګری دی مونږ پیج نه مال ځنه مونږه سپورټ کوم دا لري تاسو وینې انټرویو مول ورکو خو دې شتا یو روپے دی نه لري کني غټ غټ چینل چې ما وړم دې پیسې نه خان بابا یو کار وکړو کنه اور جنید هم ولار دی مونږ به څه کارو کو مونږ به دا روپے وال مایک وال بایکاټ وکړو نه دا اغي روپے وال مایک هغه خلکو ته مونږ وایو کم چې په غلطه طریقه او په غلط ټاپکس باندې راځي دغه ډیر داسې خلک هم دي چې اغي سمې سمې ویډیو غانې کوي اغي د ملک ته حقیقت خي د معاشري خلک سپورټ کوي خدمت کوي اغي سره مې ګل دي اغي مون سپورټ کو انټرویو غانې هم دغه خبره مې ته کوله چې پیسې قسم دی یو روپې ته مې راغسته کني زه چې د چا په چینل د غر اعظم ته باقي ته پیسې اله زه سره دې پیسو ته نیم نه خامخه چې دونه مشورتیا ولا ورکون خامخه زمونږ به ډېر ټرمز اند کنډیشنز دي نو کم خلک دا د چې کم ورډ استعمال دا هغه خلک مونږ یادو کم چې اسه هغه فزول مایکونه جوړ کړی دی دا نور رپورټران او صحافت بدنامي نو ما یو خبر غوړی یاد ساته صحافت یو داسې شی دی کنه چې دا وایس ته که هغه صحیح چینلز والے دی پریس کلب صحافیان دي او که هغه فیسبوک والے یا یوټیوب والے دي دا یو اواز دی د ملک دا یو اواز دی د سوشل میډیا دا یو اواز دی د غریب سړی ستاسو په شان دی یو سو مایکونو والے دا روپے وال دا تاسو دا غوندو خلکو اواز خرابوي خان بابا تاسو دم زویم کله چې تاسو له داسې یو کس سما باره کې انټرویو درکې د غدر کې کلیئر کټ کز په دې ځای کې نیم نما کسانی یا چې سړی را دی او دا غلطه زما پورې سره بيچاره وي یا زما کسانو ترې کې دراشته ستاسو په دې کې څه کار دی یار کز مې وره زه تاسو سیمپلی یو خبره کوم که ستاسو ته زمونږ چینل دی زمونږ کانټینټ غلط ښکاري بالکل یې مې ګورئ بالکل دا ځای نه ځئ ځکه چې دا دا خو دا سړي خپله خوښه ده دی دا لري کرکټ ګوري اوسې د کرکټ خبرې ما سره کولې ما ورته مړه زه کرکټ نه ګورم زه پیسه کوم زه کرکټ نه ګورم نو بس سمپلي زه نه ګورم زه به بس بکواس کوم یا غلطې خبرې به بس کوم نو تک کسی نه ګورې لږ پرې ځو بس زه خو به هم دغه وایم چې زمونږ ویډیو نه ګورې سکیپ کوي اسې پیسې زمونږ او خپل ټایم مه ضایع کوي نه مونږ څه تنقید منم نه لکه زه ته ما ته فیس ټو فیس راځي ته تنقید زما حق ته صحافت داسې زه دا شی نه منم لکه ټیک ته دا به خلک مني دا سیزونه به مني چې یاره وګوره زه الیکشن ته هونه هم ولاړ زه به خلکو جوابونه ورکوم زه چې څه کوم ما ته ښه لګي ما ته پته لګي چې بھائی دا دې باندې نه زما ملک بې عزته کېږي نه پکې زما پښتو بې عزته کېږي زه به زه هغه کوم زه چې موږ داسې حرکت نه کوو چې د انسانیت او زموږ د پښتو خلاف وي نو بیا چې زه څه کوم زما کوم او خان بابا چې کوم دی او سپورټس مین دی اور پورا دنیا ہی پیجن پورا ورلڈ پیجن زبیو بلا خبرو کم منجنا یو منٹ زرا خبر پورا کم جنید بھائی پورا ورلڈ پیجن خان بابا چ من سر پ ویڈیو گانو کم راضی دا باقاعدہ زمون د خوشحالی د پرستا سر خوشحالی پر راضی د دې چرم دا مطلب چې خان بابا یو ایکٹر دی یو اداکار دی یو ڈرامے باز دی نه دا از ا جسٹ فن د پر راضی او منګه د سر یو فن کو یو ڈرامہ وسره وکو او هغه تاسو ته پیښ کو مطلب دا نره چې اوس ما د وختي خبر خان بابا وکړو په یو بیګل ورده ځا خلک یو دوه چې تاسو انټرویو وایي او هغه نه بیا میمز جوړ کړي
دغه کسان یو لمه چې راشي دلته مینتونو کې پکې بار موږ دنه پر د خان بابا نه انټرویو کو خان بابا چې تاسو راشي اغه انټرویو یو الټه کی جنید خپل خبره کوله دغه ما وی ګوره کمنټ سو کې الټه الټه کمنټ اکړي د خلک پکې داسې دي او بیا ما خلک راضي وي خان بابا تاسو سره ملاوي دی یو تصویر د پاره پکې بار مینتونو کې مینتونو بیا کوي ګوره یو شی زم خوخي ګوره نه خوخ سکپ کوي غلط بیان نه کوي غلط الفاظ مې استعمالوي بالکل کو دلر دی کو دبر دی منګه پکې لرو بر نه وایو پښتانه ټول زمونږونه دی منګم سپورټ کو منګم سپورټ کو منګم سپورټ کو هر آغا چې خدمت کوي هر آغا مایک والا چې خدمت کوي هر آغا مایک والا چې د دې پښتو خورې د پاکستان خدمت کوي منګ به سپورټ کو کو هغه غوالي کده هغه د آرمی له طرفې هغه د پولیس له طرفې او کو هغه د نور سره طرفې خدای شته چې سپورټ کو اواز به د سړی وجود وو چې خان بابا د سره اواز وجود کی کنه هغه اواز به وجود دی دا تاسو یو خبره کوم دا سولر شي خپل پیجونو خپل عام ویډیو غانې مورکه کو واین زی ک سی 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 ورکه بیا وسره یو د خان بابا ورکه ویډیو هغه بیا تاسو ګورځا کم ځای ته رسې نو تاسو ویډیو غانې مورکوي او بیا الټه پټه خبره کوي زمونږ د الټه پټه خبرو سره سکار نشته دا ټول دنیا لګي مونږ بس سخوي سبد وي د انډیا د مزیون تاسو له ګوره د ما باندې کمنټ وکي سخوي سبد وي زبره ته اوس ته یو خپل واتس اپ کولا اول شم د روسو او د امریکای او د انډیا د میسجونو ډاکته سو کوی فین دی او سو کوی ای هیټ یو ایس خبر را ده د سره مون عادت یو مون ته درد کله ملاو شي چې دلته کې تاسو مون سره ملاو شي په خندا او شه او بیا ال تلر شه نو بیا داس شي نو پرسنل کاوی مون سره ما کو پرسنل ایني پرسنل کاوی نو بیا په سوشل میډیا نه کولاو بیا به کیمرې بندي بس زم پړکړم او بیزتم پړم کوم خپل کړه بیزت کړه بس بیا چې خان بابا زه ته کلم راځي کنه نو موبایل بند رو باسی نو با کیمرا جیب نرو باسی بیا با الت خان بابا سره صرف ملاوی گئی نو بس تاسو غته سوی په فیس بک راځي نو بس تاسو غو ویډیو په فیس بک راځي دا خبر ولې یاد ساتي بیا ا د سوا پنځه تی شرم گئی